او دلته مرت یو ډیره علمی مسله بیان کوم ډیره فائدہ منه د ډیرو عوامو د سوچ چې بدی ورځ د چټی کول او کار لنت له د عبادت دی نو ځکه په تعجب په نظر ګوري هغه چاته چې څوک په دې ورځ مزدوري کوي نو یاد کړئ دا مسله شریعت ګوره موږ ته دا مسله نه ده ښوولی چې تاسو به د هفتې په ورځ مزدوري نه کوئ د جمعې په ورځ عفوا شریعت موږ ته دا مسله نه ده ښوولی چې تاسو به د جمعې په ورځ مزدوري هغه نه کوئ خو دا د مسلمانانو د پوخان عادت دی چې په دې ورځ خپل کاروبارونه بند کړي مزدوریانې بندې کړي د دې دپاره چې د جمعې د مانځه ته ځان وختي تیار کړي د دیندارو خلکو خو په دې نیت دي بیا په دې پسې د یو بل خواله ورشي راشي دغه شان دي کې هغه وختونه دي چې دعا پکې قبلیږي نو هغې ته هم سړی صحیح فارغ وي د سوره کهف تلاوت د جمعې په ورځ د دې تلاوت کول لوی فضیلت دی نو هغې ته هم فارغ وي نو ځکه مسلمانانو د پوخانه د عادت دی چې په دې ورځ دوی څه کوي کاروبار بند کړي نور د شرعي مسلې دي څه نه دي چې عبادت دی نو که څوک په دې ورځ کاروبار کوي نو دی ګناهګار نه دی او نه ده د جمعې د ورځې څه بې عزتي کړې ده دا مسله ورسره یاده کوي.